ډیرو قدرمنو لیدونکو سلام. فارن پالیسی وایي چې امریکایي جنرالان د افغانستان په جګړه کې ناکام شوي دي. د فارن پالیسی خپرونې په خپله وروستۍ ګڼه کې تر دې سرلیک لاندې چې امریکایي جنرالان په افغانستان کې ناکام شوي دي مقاله خپره کړې ده. دې مقالې په یوه برخه کې راغلي دي چې د امریکا پوځ په افغانستان کې له تکتیکي اړخه نه بلکې د پوځي رهبري او د کمزوري رهبرۍ له امله ناکام شوي دي. د فارن پالیسی په حواله باندې کله چې امریکایي جنرال ډیوډ پیټریوس د وسلوالو پر ضد د مبارزې لپاره خپلې مشورې او کړنلارې وړاندې کړې، داسې اټکل کېده چې ممکن امریکا متحده ایالاتو عساکر به په افغانستان کې د جګړې له وضعیت سره ځان عیار کړي. اما وروسته دا ثابته شوله چې دغه پالیسۍ او دا کړنلارې یوازې خیالي خبرې وې او تر ډېره پورې دغه طرحې سرسري طرحې وې. خپرونې له وسلوالو طالبانو سره د مبارزې په برخه کې د افغانستان د ځواکونو د اړتیاو په ارتباط باندې د امریکا دفاع د وزارت د ځینو چارواکو له خولې نه دا لیکلي دي چې دوی هڅه دا کوي تر څو پورې د افغانستان پوځ ته اکمالات وشي او د دوی پوځي یا هم هوایي ملاتړ ته اړتیا لیدل کېږي. خو فارن پالیسي دا پوښتنه مطرح کړې ده چې که وسلوال طالبان له هوایي ځواک پرته پرمختګ کولی شي، نو افغان امنیتي ځواکونه ولې دغه پرمختګ نشي کولی. د فارن پالیسی په لیکنه کې دا هم راغلي دي چې ښایي دا لومړی او وروستۍ پوښتنه نه وي چې د امریکا د پوځ په ارتباط باندې وړاندې کیږي، بلکې دا مسله دې ته زمینه برابروي چې د امریکا شاوخوا سل میلیارده ډالر چې په افغانستان کې لګېدلي دي او قربانی ورکړی اساکر لاسه ورکړی دي، بیا هم افغانستان په دغه سی وضعیت کې د چوس هم د څلور لارې په ماینس کې ده او دا معلومه نه ده چې دا وضعیت به تر کومه دوام کوي. دوی اندېښنه څرګنده کړې ده چې ممکن وضعیت نور هم بحرانی شي. موږ د امریکا په څوارلس کلن او یا هم په پنځلس کلن ماموریت باندې پر ننی بحث کې غږېږو. واقعا د امریکا جنرالانو د امریکایي جنرالانو رهبري او مدیریت په پوځي برخه کې کمزوری و چې بالاخره د دې باعث شو چې وروسته له څوارلس یا پنځلس کلونو څخه په افغانستان کې جګړې زور واخیسته او مخالفین هڅه کوي تر څو پورې جغرافیه تر خپل واک لاندې راولي. په بحث کې راسره ډېر قدرمن میلمه ښاغلی جنرال صاحب زلمی وردګ د امنیتي او پوځي چارو شنونکی راسره بحث کې میلمه ده. ډېر ښه راغلاست جنرال صاحب، ښه راغلاست درته وایم. تاسو باور څه ده چې واقعا امریکایي جنرالان ناکام ول په پنځلس کلنه جګړه کې چې د امریکا په تاریخ کې تر ټولو اوږده جګړه بلل شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در طول مخ لوانسد تا تا تاسد تلویزیون طول درنو ویدون کو او ریدون کتا او تاسد تلویزیون طول هم کاران تا خبرین نکیلی هم سلام بینیو رندکا تا تا بیترم معلومه ده چه در افغانستان جگره بدبختانه ایوه سیاسی جگره ده، یعنی افغانستان جګړه یوازې د تروریزم او د القاعده جګړه نه ده چې په افغانستان کې دی. هغه تر عنوان لاندې چې کله په 2001 کال کې بهرني دوستان افغانستان ته راغلل او القاب صرف بن لادن و چې بن لادن باید د منځه لاړ شي، په دې اساس باندې کومه جګړه چې دی تر نن ورځې پورې په اسلام امتداد او توسعه یې پیدا کړه، دا د یوه ستراتیژي او پلان د مخه دی چې دوی همدا څه غوښتل چې همدغه څه باید وشي. دوی په څوارلسو کالو کې تقریبا 2000 کسان د لاسه ورکړي او پیسې مصرف کړي. اما که چیرې افغانستان ته نظر وکړي، یوازې چې موږ د دولت کوم قرباني حساب کړو تر لک نه پورته کیږي. نو په دې اساس باندې تاسو وایئ چې دوی په قصدن باندې غوښتل چې جګړه اوږده شي؟ بالکل. بخښنه ډېره غواړم، په دوه بحث دي. یو د سیاسي جګړې بحث، په دې باندې مفصل خبرې وکړو چې ولې د جګړې د اوږدېدو خواهش لري د امریکا متحده ایالات. اما یو د پوځي برخه ده، هغه څه چې په امریکا کې تر بحث لاندې د امریکا ولس هغې ته بحث کوي. د فارن پالیسی وایي چې په یو ډول سره د امریکایي جنرالانو کمزوري ولا چې په جګړه کې دا پرمختګونه شوي دي، د مشخصا په امنیتي برخه کې واقعا دی کمزوري ول ګونه یو ظاهري پخش دی چې دی ښیي چې کله دوی راغلل دی ونیم لکه سربازانو سره چې په تمام سلاح او تجهیزات باندې مجهز وو او دوی شعار هم په اصطلاح القاعده او تروریزم او بالخصوص بن لادن وو،
د دینه چې باید په دې سیمه کې جګړه باید نه وای، ریښې د القاعدې باید بالکل له منځه تللې وای. نن په د څوارلسو کالو کې جهان نور د القاعدې اتبکمترنګ هم نه وای اورېدلی، خو داسې ولې جګړه غځېږي؟ دا یې پردې شان خبرې دي. د پردې مخې ته د خپله د ملت داسې فکر کوي چې حتماً د موږ هغه جنرالانو چې هلته شتون درلودو په استنا د دې کې کوم سستوالی شتون درلودو چې په یوازې دې چې جګړه مهار شي، جګړه باید محوه شي، جګړه باید یعنی په اصطلاح د کوم اهداف چې دي دا باید د بېخې ریشه کن شي. دی داسې فکر کوي. اما د پردې اساسي خبرې نورې دي چې هغه باندې دی خو ظاهري بڼه ګوري یا باطني بڼه. حداقل په دې ظاهري برخه کې تاسو د امریکایي جنرالانو ضعف لیدلی شئ چې په دې ظاهري برخه کې ضعف و او دغسې یو څه وشول. اوس امریکا خلک وایي چې تر یو سلو شل میلیارد ډالرو زیاتې پیسې مصرف شولې، په سلګونو امریکایان په دې جګړه کې ووژل شول. اما دا جګړه اوس هم دوام کوي، اوس هم روانه ده. ګوره ما درته وویل چې دوی هغه ظاهري بڼه ګوري چې جنګ دوام پیدا کړي. تقریبا دا شپاړسم کال دی چې امریکایان دلته شتون لري او پیسې هم مصرفېږي په یوازې دې چې د دهشتګرۍ وحشتګرۍ تروریزم لمن ټوله شي، هغه ورځ په ورځ اضافه کېږي او نور هم حراس او ترس اضافه کېږي چې دلته به داعش راشي. د وطن به په اصطلاح د داعش د شتون مرکزیت وګرځي او د دې نه به نړۍ په خطر کې واقع شي. دا کومه ظاهري بڼه ده چې دوی خپل جنرالانو ته وایي په یوازې دې چې جنگ مهار شي، جنگ محوه شي، جنگ وسط پیدا کوي، اوس هم پیسې مصرفېږي. او په دې باندې دوی په اصطلاح ملامت هم نه دي چې موږ هم قرباني ورکه، هم پیسې مصرف کړي په یوازې دې چې موږ په ارامه ژوند باندې ژوند وکړو، مسؤلیت وجود ولري، پوه شوې؟ فکره نور ترس خوف نه وي، ځکه د امریکا اقتصاد ورځ په ورځ اسمان ته پورته کېږي. مخکې به 8% یا 10% ټکس و، اوس تقریبا 14-15% ته خلکو نه ټکس اخیستل کېږي. هغه کوم سهولتونه چې د امریکا د مشرانو د زړو د واړو دپاره وو، هغه ورځ په ورځ په اصطلاح باندې کمیږي. نو په دې اساس باندې دوی دغه کوم انا باندې چې د امریکا د ناکامۍ خواته روانه ده. امریکا دوی داسې فکر کوي چې د موږ کومه پالیسي چې د ظاهري پالیسي دا وه چې باید تروریزم ریشه کن شي، تروریزم د منځه لاړ شي، په اصطلاح باندې دغه منطقه بالکل د دهشتګرۍ د سطح نه خلاص شي چې امریکا مسونه یي. اما یو بحث دا هم ده چې ځینې یو تحلیل دا ده چې واقعا امریکا د جګړې په ډګر کې ماتې وخوړله. ګوره ما ته خوړلی دوی خو هغه د دستاورد هم لري، وایي چې موږ بن لادن هم د منځه یوړ، پوه شوې؟ که نه ځکه بن لادن د منځه لاړې، دلته اعلان وکړي چې طالبان سره موږ کومه دښمني نه لرو، طالبان باید راشي په افغاني میز کې د افغانانو سره کښېني. هغه څوک چې موږ د منافعو دښمن وي، په اصطلاح هغه د موږ دښمن دی. خو بازی بدبختانه چې بازی بله بازی دلته روانه ده. دی خو که نه ګوره چې راغله ته 2003 تاسو وایئ چې نه ماتې نه ده خوړلې. تاسو وایئ چې له دغه ټکنالوژۍ سره، له دغه پوز سره او دغه پاور سره چې امریکا لري، ممکن نه ده چې ظاهري دې نګانه یې بالکل ماته خوړلې. چې زه هم وایم چې ماته یې خوړلې ده، ته هم وایې، نور هم وایي، ځکه چې په یوازې دی چې په افغانستان کې نن جګړه نه وای، افغانستان باید آرامه وای، افغانستان کې دهشتګري وجود نه درلود، افغانستان کې نور پیسې مصرف کېدلی نه، د دې نه دلته راوړل کېدلی نه. دغه کوم قربانۍ چې د ورکې د دغه قربانۍ حاصل دا وای چې دا منطقه بالکل د دې دهشت بحشت نه دوی خلاص کړي. په ظاهري شکل باندې بالکل تم ناکام ورته وایي، زه ورته ناکام وایم، خو هغه اساسي بڼه خلک فکر نه ورته کوي چې د پردې شاته بل څه روان دي، د بند دروازو شاته بل څه روان دي. هغه بدبختانه چې قرباني د افغانستان خلک یې ورکوي، د اوس خو مخکې دي تقریبا 1,500,000 عسکر دلته درلودل، د اوس د دې ټول عسکر تقریبا 8,000 نفر ته راورسېدل. هغه کوم مصرفونه چې په هغه وخت کې دوی کول، اوس هغه مصرفونه په افغانستان د یوې خوانه به د مصرفونو کمېدو هڅه کړې یم، بلې خوانه فکر دا ده چې دوی مات شول، دوی نوره جګړه نه شوای کولای. هڅه یې دا وکړله چې نور له افغانستان څخه ځان بېغمه کې ووځي، تې نه یوازې په سمبولیک ډول باندې. تاسو به دا بله ورځ هغه خبرې نه وي اورېدلې چې ویې ویل چې طالبان به فکر کوي چې موږ امریکایان به د افغانستان نه ووځي. خو د امریکایان تر هغه وخته پورې په افغانستان کې نه وي تر څو چې دوی هغه خپل اساسي اهداف ته نه وي رسېدلي.
نه خبر به متاسف ولید جان کیری ده خبر وک بالکل جان کیری وک نه حکومت امریکا خله نه سسید امریکا حکومت پالیسی ده غد په استنا باندې یو رنگ سیاسی په شکل یو رقم خبر کی ما باندې بلڅد دی ما امدا وای چې موږ خو به سی ظاهری باندې دا و چې نه طالب ته ورته چې قرار کینه صلاح ده کی ده رازه د تن کته وای چې امریکان و دی افغانستان نه وځي هم کانې څوخت افغانستان ده په دې معنی باندې چې دی ها کوم اهداف استراتیجی چې دی خپل اهداف د اهداف جګړې تړل شوی دی جنرال صاحب زما هدف دا و چې ډیر په دې برخه باندې وغږی چې په امنیتي او پوځي لحاظ باندې د امریکا کوم ضعفونه دي په پوز کې د رهبری نشتون څومره جدي ده واقعا هغه پالیسی نه تر چې تر حقایي هغه څومره ناکام دي په دې باندې خبرو کوم تاسو د موضوع حل کړل تاسو ویل چې دا په یو ډول سره د پلان او پالیسی لمخ نه دا جګړه وګدول غواړي پام دې برخه باندې نو اوس چې جګړه وګدیدل غواړي څه اهداف پکې نه غښتې دي جګړه وګدیدونه امریکا ته څه ګټه رسی په سوریا کې ولا جنگ ده په عراق ولا جنگ ده په اسلام کوریا شمالي کې ولا صحیح اما په افغانستان کې ولا جګړه دوام کوي ولا وګدي افغانستان هغه سیمه ده چې دوی کولای شي د دې نه هغه قدرتونه چې دوی سره پخوانی مخالفتونه را روان دي تر نن ورځې پورې دا درې آباد لري زه به اوس درته وایم چې کوم آباد دي یو آباد هغه دی چې په اسلام باندې هغه څوک چې غواړي اسلام باید قوي نه وي د یو آباد دی دوام آباد هغه دی چې کوم اقتصاد چې کوم ځایو کې دی په نظر لري رقابتونه لري چې اقتصاد نه لاسته راوړي د دوام آباد دریم آباد په اصطلاح د قدرت رقابت دی چې مخکې د ناتو د وارسا رقابتونه موجودیت درلود خو بدبختانه د اتحاد جماهیر شوروي سابقه چې کله مات سره مخامخ شو افغانستان په قربانۍ باندې وارسا د منځه لاړه او ناتو ځای په ځای پاتې شو وس برته ماغه ورساب هغه چې دی هله ځله کې چې برته ما خپل جګړه نو دا دی ورسامه خچې نسی دی په جګړه باید ونیسی جګړه باید دا پیدا کی جګړه باید وکړي یو مخامخ جګړه ده یو په سنا غیر مستقیمه جګړه ده چې په نامه د جنگ سرت یا سوړ جنگ ورته وای په سړی جنگ کې ته نور کسان نه استفاده کوي هغه په واسطه باندې خپل هغه اهداف تر سره کوي مفت عسكر په لاس کې درځي مفت قربانیان په لاس کې درځي په اسلام باندې خپل رقابت نغه کوي او خپل تاثیر او قوت په اضافه کوي د دې سوړ جنگ معنی دا چې د افغانانو د سوند توکو په توګه باندې استفاده کوي او اهداف امریکایي دي بالکل تاسو ته په یاد دي کنه په کله چې په دیارلس او پنځوسم کال کې داود خان دلته نوی حکومت هغه کې کنه هغه رقابتو د اساس نه داود خان اوس داود خان د منځ لاړ وارسا په اصطلاح باندې فخره مخته که افغانستان ته چې دی خپل تاثیرات په جنوبي آسیا کې ولري او ګرم اوبو ته ورسي او دا سیمې ته تاثیر لاندې ځکه چې هم د اقتصاد د نگانه هم د قدرت د نگانه هم د وسط د نگانه دی غوښتل چې د خپل هغه ته پراختیا ورکړي د مغه رقابتو په اساس باندې افغانستان د اووه دېرش کاله کېږي چې جګړه د اور کې سوځي ځکه چې تاسو ولیدل چې روسي اتحاد جماهیر شوروي سابقا لمن ټوله شوه لاړه یو وخت یعنې د ورسا د جګړې لپاره پور کې سوځېدو او اوس د امریکا د جګړې اوس نه بالکل اوس د مغه د ورسا او د ناتو د رقابت په افغانستان نو بیا دا شعارونه چې ورکول کېږي موږ دلته اقتصادي پرمختګ غواړو دیموکراسي غواړو د بشري حقونه غواړو دا نو بیا څه دي یعنې که اصل مطلب د پردې شاده ستراتیژي د جګړې یو خو دې ځواب هم زه درکم ګوره کله چې جرمنان هتلر کنه اصطلاح قدرت مند و انگلستان و امریکا و روسان و کنه لاسونه رسه متحد که ده جرمنان ده هتلر په مقابل که چه کنه هتلر مات که کنه جرمنی په دو تو تو شلی چه جرمن آلمان شرق و آلمان غرب هغه وخت کې چې دوی په اصطلاح خپل توافق ته رسېدلي وو آلمان یې تقسیم کړ آلمان غرب چې امریکې ته رسېدلی وو ډېر مصارف یې په وکړ په اصطلاح باندې ډېر ښایسته یې جوړ کړ او آلمان غرب چې برلین شرقي روسان ته رسېدلی وو برلین غربي امریکانو ته روسانو چون اقتصاد لږ ضعف درلودی په اصطلاح داسې یې جوړ نه شوی کړی لکه برلین غرب غوندې
تر هغه وخت پورې چې بلاخره برته زما پوښتنه دا ده چې دا د جګړه چې روانه ده د امریکایي ګټو جګړه ده څنګه چې تاسو ویلې په دې شاده د دې دل غواړي بحث مې دا ده چې بیا نو د دوستی په نامه باندې چې اوس روان کړی د امریکایي دې معنی څه ده؟ دا خو نو هماغه پرسونه کې مار خبره ده. دښمني په نامه خو تا نشي هغه کولی چې دښمني په نامه باندې ګوره. د اوس په افغانستان کې چې کومه جګړه روانه ده، روس هم پکې داخل دی، چین هم پکې داخل دی، امریکا هم پکې داخل دی، انګلیس هم پکې داخل دی، په اصطلاح باندې هغه قدرت دا ټول غواړي چې جګړه دلته زور واخلي، ټول غواړي چې دلته جګړه نه چې ټول نه غوښتي چې جګړه دلته وایه که نه. دومره پیسې د هر متر مربع د افغانستان ته $1,000,000 راغلي دي، درست؟ اوس باید افغانستان ګل ګلزار وای، حقیقي حکومت باید موږ درلودی، په اصطلاح منظم اقتصاد قوي اقتصاد موږ درلودی چې خیرات لمن خلقو ته نه وای نیولی، ولې نه لرو؟ دلیل یې څه دی؟ ولې 50% پیسې بیرته وایستل شي؟ د هغه نه دلته ګوره، د مافیا ګټه یوه ده که نه، مافیایي حسابونه زما وه د مخدرو دا دي، بل د ثروت د اقتصاد ګټه بله ده چې کومه دنیا چې ته لرې هغه چرکیږي. مخکې په اصطلاح په د یوه سیستم د لارې نه چرکېدل، اوس په اصطلاح هر څوک د مافیا بحث خو به خپل دي جنرال صاحب. زما بحث دا ده چې نو امریکا خو اوس په ظاهر کې د دوستۍ لاس ورکړی د افغانانو ته، او دا په اصل کې دوستي نه ده، دا په اصل کې دښمني ده چې کوي. د تاسو خبرو په بنسټ ګوره، امریکا دلته راغله د ناتو تر عنوان لاندې که نه، دا کوم حکومت چې راغی د طالبانو لمنې ټوله کړې دي، نه طالبان لاړل انزوا ته مخامخ شول، د بنکې یو حکومت درته جوړ کړي چې هغه احمد کرزی راوستی په سر کې کښې نه وایي باډي ګاردان یم ټول امریکایان. بل دا پروسه، بل دا پروسه ورکه، دا پروسه زما بحث دا ده که جګړه غواړي امریکا واقعا دلته د جګړې غځېدل غواړي، او د جګړې اور ګرم ساتل غواړي، نو دا خو بیا دښمني ده چې له افغانانو سره کوي، ځکه مري خو په دې جګړه کې افغانان، په دې جګړه کې خو ما او تا مرو. دا د ما تا بې عقلتوب دی چې زه استفاده کېږم، هغه د ده هوښیارتوب دی. نوشي جان دی وي چې تا استعمالوي، نوشي جان دی وي چې په تا جګړه کوي، نوشي جان دی وي چې په تا باندې خپل اقتصاد ته توسعه ورکوي، نوشي جان دی وي چې په تا باندې خپل قدرت ته توسعه ورکوي. خپله ډاکټر صاحب اشرف غني دی وایي چې جنګ په ما تحمیل شوی، زه د جهان د مسؤلیت دپاره قرباني ورکوم. دلته نیابتي جنګونه دي، نامعلوم جنګ دی. دا د ما بې عقلتوب دی چې زه په ما باندې جنګ تعمل کی او د نور د مسؤلیت لپاره زه جګړه کوم. دوی هوښیار دي، زه بې عقل یم. بې عقلي په ما کې شتون لري، ولې بل څوک څوک نشي استعمالولی؟ دا بې عقلي په ما کې شتون لري چې ما استعمالوي، هم ما وژني، هم لاس را باندې تېروي، هم په اصطلاح باندې خپل اهداف ته ځان رسوي. ښه نو بیا دا هم بې عقلي ده چې ورځو تړون ورسره کوو، ورځو امنیتي تړون ورسره کوو، ورځو اډې ورکوو. ګوره، تړون هغه ملکونه راسره کوي چې په موازنه کرسه برابر وي، په زور کرسره برابر وي، په اوږو کرسره برابر وي. زما ته ګوره، امریکې ته ګوره، هغه که هره سوه خطا وکړي تې هغه خپله سوه خطا ځانې اخیستی شي نه اخیستی، چې یوه څپړ دی کې درې ملاقه وایي، نو په دې اساس باندې بنا له دې سره امنیتي تړون چې لاسلیک شو دوی ته اډې ورکړې، دا د افغانستان په ګټه نه و. یعنی خو معنا یې همدغه ده، د افغانستان موږ تر ننه ور زمانه پورې که چیرې موږ د افغانستان ګټه سنجولی، دغه سیاستمدارانو چې د پردۍ د خانه تایم په افغانستان کې راغلي، په دې ملت یې پاچاهي کړي، په دې ملت قدرت چلولی، او دا ملت یې بې سواده پرېښی، دا ملت یې په تیارو کې پرېښی، دا ملت یې په تفرقو کې پرېښی، په نامه د قوم، په نامه د مذهب، په نامه د ژبې، په نامه د سیاست، په نامه د دیو آن این څه تمامه ورځې جنګوي، یو په بل په مقابل کې ارسا چولی دي. دا د موږ د بې عقلۍ د حساب نه دی. کومه ګټه سړی هغه ګټه سنجوي چې ملي منافع کې د شخصي ګټو په خاطر باندې موږ دا وطن تباه کړی، دا وطن هم دربدره کړی، دا وطن چا په هند خرڅ کړی، چا په انګلیس خرڅ کړی، چا په پاکستان خرڅ کړی، چا په امریکا خرڅ کړی، چا پر یونان خرڅ کړی، چا په بل چا خرڅ کړی نه، د خپلې شخصي منافع په خاطر. څه شی دا وره په ټوټو خرڅ شوی، په ټوټو خرڅ شوی. نو زه خو د هند عسکر دلته نه وینم، د چین عسکر دلته نه وینم. ته یې عسکر یې، هغه عسکر ته څه ضرورت لري چې تا ته یې راولېږي؟ نه، زما بحث د امریکا ده جنرال صاحب. زه درته وایم که امریکا ده که روس ده، دغه ببرک کارمل د چا د ټانک په سر باندې راغی؟
شجادي چا پاس من در سور دل تراغه شجان دل تدیر دی جناب صاحب تاسو یو دایا ورخ د بعد قضیه بحث کوی ما بل ارخ چاغه پالیسیان چې تاسو ویلې د پرده شاته کوم اهداف لري امریکا دلته د جګړې د غزولو پروګرام لري د تاسو اشاره ور نکړه چې امریکا بل اخره د افغانانو لپاره د دوست په توګه باندې کار کوي او کوي دښمن ده امریکا هم درته وایي زه د دوست یم روس هم درته وایي زه د دوست یم افغانیسه هغه پرده شاته خبره چې تاسو پرده شاته زم نه درته هم چې پرده شاته بل ګیم روان دی دا به تاریخ درته ثابته کړي زه به نه هم ژوندیم خدای دې تاته عمر درکړي وخت به بیا ووایي چې جنرال وردک واقعا رښتیا ویلي چې پرده په شاکې نورې بازۍ روانې دي تر څو چې د موږ ملت هوښیار نشي تر څو چې موږ ملت بسیج نشي تر څو چې موږ ملت د دې وطن اصلي بچیان ځان ونه ګڼي تر څو چې ملت د دې وطن ملي منافعو ته ځان نیت ور ونه تړي همت ورته ونه کړي تر هغه وخته پورې به په تا لوبې روانې وي هر څوک به لوبې درباندې کوي هر څوک به دې استعمالوي هر څوک به دې څوک لرګی د تانه جوړوي موږ بسیج نه یو موږ هوښیار نه یو څوک یو خاطه منډې وایي څوک بلې خاطه منډې وایي څوک بلې دندې ویل مړې ډوډۍ په خاطر ده اوس د خپلې پښې ته ګوري 50 کاله بعد نه ګوري چې د مال مسایو د مان کړه وسای به په کوم حال کې هغه خلک هوښیار دي که امریکا ده که هر ابر قدرت دی هوښیار دي هغه 15,000 کاله بعد هم څنګه وي چې 15,000 کاله بعد به نسل باید څه رقم ژوند ولري او چیرته وي خلک اسمان ستوري ته ورسېدل موږ د بامیان د مغارونه نه یې راوتلي ولې که عقل نشته راکی جنرال صاحب یو بحث دا هم مهم ده نو ستاسو تحلیل لدی او ځان څه ده چې د بحران به همدغه سې ادامه پیدا کړي ځکه نړیوالې ګټې پکې تر څو چې ته هوښیار نشي تر څو چې زه لکه ما غونه بې عقل وي تر څو چې هوښیار نشي تر څو چې د خپل ځان ونه پیژني تر څو چې په واقعیتو ځان پوه نه کړي همدغه څه به سوخ لرګی درنه جوړي همدغه څه به د جهان د مصونیت دپاره به قرباني ورکوي همدغه څه به جنګ هم در باندې تپل کېږي همدغه څه به زور هم در باندې تپل کېږي همدغه څه به لوږه هم در باندې تپل کېږي همدغه څه به هر څه در باندې تپل کېږي د امریکا پلان څه ده دلته سوله غواړي او که جګړه امریکا خپل ځان ته پلان لري هغه هغه پلان دا لري چې د قدرتونو ته تاثیر لاندې هغه دا پلان لري چې مسؤلیت ولري هغه دا پلان لري چې اقتصادي قوي وي خپل ملت حرام وساتي کدی هر ځای نه کوي که په غلا یې کوي که په چور کوي که په ملګرتوب یې کوي که په دښمنۍ یې کوي ښه کوي زه ورته چې هم کړي دي نو دا اوس بیا تاسو د ملي وحدت حکومت د پالیسي چې تر ډېره بریده پورې ملاتړ ده د امریکایي اهداف دلته په یو ډول سره پلي کېږي د دوی د ستراتیژیانو نه ملاتړ کوي دا نو بیا تاسو د افغانانو په ګټه نه بولئ یا حداقل دا د افغانانو ټول استایستوب کولی شي افغانان ټول دا غواړي موږ یې په هغه وخت کې په ګټه باندې ګڼو چې موږ پوه شو چې واقعا موږ د دغه ستونزې نه راووتلو دغه کومې پیسې چې دوی درته یادوي چې ما درته چې یو متر مربع ته د 1,000,000 ډالر راغلي دي ته یې ماته اصله راوښایي چې چیرته ده ټولې دنیا ته وایي احسان هم در باندې بار دی چې ولم دې خلکو ته دومره پیسې ورکړي ولم ځان نه شوی جوړ کړی ولم د امنیتي بخشونه سم جوړ نه شوی کړی ولې تمامه ورځ د بیچارهګان ځوانان خو یې دی په لاس کې و تاسو خپله ویلی چې پرې نه ښودلو چې جوړ شي ما نه دې غوښتلي نه تاسو ویلی چې دا پیسې راغلې بېرته ووتلې چا وایستې خو ما ورسه وایستلې زه ورسه شریک وم نن چې په قدرت کې نه یم پرونه پورې اسماعیل خان چې وزیر و نه امریکا بد و نه خارجه بد و نه بل بد و نن چې د وزارت نه لرې شي هم خارجي دلته کفر وګرځېد هم بل وګرځېد خو موږ دغه دوه مخه لرو تاسو وایاست چې ډېره ګناه د افغانانو خپله د افغانانو د ما ګناه ده د ما بالکل بالکل د بل هېچا ګناه نه ده ځکه زه په خپله په ځان باندې نه یم پوه تر څو چې زه هوښیار نه شم هر څه به مې استعمالوي مننه جنرال صاحب کور ودی چې بحث کړی ډېر تشکر قدرمنو اولیدونکو ستاسو له ملتیا مننه کوو بحث مو پای ته ورسېده تر بیا مو له امر شي